د ننګرهار د روغتیایي علومو له انسټیټیوټ څخه 8 نجونې د قابلګۍ او نرسنګ په برخه کې تر 2 کلونو زده کړو وروسته فارغې او یو شمېر یې په لرو پرتو ولسوالیو کې په دندو وګمارل شوې. په همدې موخه د جلال آباد په شاهي ماڼۍ کې په جوړو شوو مراسمو کې سلاکار وزیر او ننګرهار والي محمد ګلاب منګل، ولایتي شورا رئیس احمد علي حضرت، د ولایتي شورا غړو، د بیلابیلو ادارو رئیسانو، د عامې روغتیا ادارې اړوند مرستندوی ادارو استازو او ګڼ شمېر نورو ګډون کړی و. د ننګرهار د عامې روغتیا رئیس ډاکټر نجیب الله کاموال د یادو انجونو د فراغت په غونډه کې وویل چې دغه انجونې له 12 ټولګي فارغه شوي او د کانکور ازموینې له لارې 2 کاله وړاندې دغه انسټیټیوټ ته بریالي شوي دي. هغه وویل د یادو انجونو له ډلې 24 تنه یې د نرسنګ او 24 تنه یې د قابلګۍ په برخه کې زده کړې وکړې، چې لرو پرتو ولسوالیو ته په تګ سره به هلته د زیږون پر مهال د مور او ماشوم د مړینې کچه کمه کړي. په لایو ستراتیژي جوړه کړه چې موږ څنګه وکولای شو چې دغه مړینو کچه چې په هر نیم ساعت یو مور په 2 درجه کې اداره کړه. نو ما اعلان شو په 2002 کال کې موږ په ټول افغانستان کې 500 فامیلې لرو. بیا د یو منظم پلان له مخې تر 2010 کال پورې چې دغه فایده هم پاتې کېږي دغه شمېره 8000 فامیلې ته ورسېده، چې دا یو ډېره غټه لاسته راوړنه د افغانستان د حکومت په تاریخ کې لومړی خویندې نیولې شوې. همدارنګه د دغه خویندو د فراغت سره سم د مړینې کچه چې دغه هم ډېره راښکته شوه. مثلا هغه اصلي عامل چې داسې د خویندو نه موجودیت و، نو اوس په هر یو لکه میندو کې متاسفانه اوس هم 320 باندې خپل ژوند له لاسه ورکوي. چې دغه رقم دردونکی ده، خو بیا د سیمې د هېوادونو سره یې مقایسه کړو، نو نیپال، پاکستان، هندوستان دغه هېوادونه چې دي دا هم سره په دغه لیول کې دي. خو بیا هم د عامې روغتیا د وزارت او د حکومت د رهبرۍ دا وختونه چې باید دا رقم 0 ته ورسېږي او 0 ته رسېدلو لپاره مهم عامل همدا چې موږ خپلې خویندې د لرو قریو او پرتو سیمو نه تربیه کړو، ترڅو دوی بېرته لاړ شي او خپلو خویندو ته په خپل محل او کلي کې د خدماتو عرضه وکړي. د دې تر څنګ محترمینو، د ننګرهار ولایت په سطحه موږ دلته دولتي یو انسټیټیوټ لرو او همدارنګه 15 شخصي روغتیايي انسټیټیوټونه لرو او ځینې برنامې د ټولنې په کچه باندې لرو. نن خوشبخته نه دغه سمې خویندې سفارې لیږي، په دې کې 40 خویندې د نرسنګ په برنامه کې روزل شوي دي او 40 هم د قابلګۍ په برخه کې، او دا خویندې چې د ټولو لرو پرتو ولسوالیو نه دلته تشریف راوړې ده او روزل شوي دي. موږ په ننګرهار ولایت کې مجموعا په دغه تقریبا 12 یا 10 کلونو کې 400 خویندې چې دي فعالیت کړي دي، چې په دې کې خوشبخته د نورستان، کونړ، لغمان او د ننګرهار ولایت لپاره په کې خویندې شاملې وي. او همدارنګه فعلا موږ 1400 خویندې په خپل دولتي انسټیټیوټ کې تر زده کړو لاندې لرو، چې په هغه کې د مشرقي ولایتو ټول خویندې شاملې دي. بله مهمه خبره دا ده چې د دې تر څنګ موږ 1400 خویندې په خصوصي سکتور کې هم لرو، چې دوی هم دغه نیمالي زده کړې ترسره کوي او انشاءالله چې دوی فراغت سره په مشرقي کې ټول هغه ستونزې چې موږ د پرسونل د لوشوالي له کبله دغه عمل حل شو. یو بل ښه زیری غواړم چې ګډونوال سره شریک کړم، چې خوشبخته په ننګرهار ولایت کې موږ په 90% صحیح مراکزو کې من خزینه پرسونل لرو، یعنی په هر مراکزو کې مراجعه وکړي د یوې خور نه نیولې تر 10-12 خور خویندې موږ لرو او دوی خپلو هېوادوالو ته ارزانه خدمات کوي. زما د فعالیتونو او د دوی د والدینو مشکره ده چې اول تر مننه کوم چې دغه سختو شرایطو کې خپلې لورګانې او خپلې خویندې راولېږلې او د 2 کاله زده کړې د عامې روغتیا د وزارت د انکشافي بودیجې په واسطه د موږ تطبیقوونکو انجوګانو چې د اعدام محترمه اداره ده او همدارنګه زمونږ د دوی سره سب کنټرکټوره یو بل انجو ده، دوی نه هم مننه کوم چې په دغه بخش کې په ډېر ښه صورت سره دغه خویندې وروزلې، هم د تطبیقاتو په بخش کې او هم دوی د عملي زده کړو په بخش کې. چون د مجلس اجنډا مطابق باید خبر نه لاندې کوم، زه په پای کې بیا هم د ټولو ولایتي شورا د سازمان د جناب مولوي صاحب باندې کوم چې دا یو مهم غونډه ده خپل وخت ورکړ او د خویندو نه خواهش ده چې باندې هغه په اساس د ویلار چې په دغه سیمو کې دوی خپل خویندو ته خدمات نه کوي. یو خو سهولت به په اړه موږ لرو د هغه سره په اړه چې خویندو ته تفصیل تر دې شو زیاتې من فعلا دغه د مقررې کې او دومره خویندو سره لرو په تو سیمو ته ځي په سار نه تر دریم بجو پورې سکله دوی ارزه د خدماتو کوي، هغه خپل معاش اخلي او نور حق له امتیاز اخلي. نو دوه نیمه لرو سکله کلینیک رخصتیږي او هلته په دعویات کې لیکونه کې موږ بیا کلیوال لرو، نو دا خویندې که چېرته بیا یو مور مریضېږي او دوه نیمه لرو تر سبا سهار پورې څو ورته مراجعه کوي، د فی ولادت پر سر موږ 500 افغانۍ چې دوی ته د اضافي معاش نه اضافه فی ولادت باندې ورکوو، چې دا انشاءالله ښه امتیازات دي. همدارنګه موږ د فیبل هیلت هاوس په نامه یو نوی پروژه باندې جهاني سره په کار کړی ده، چې موږ غواړو په لرو پرتو سیمو کې کلینیک لرو، د قابله خویندو په کور کې دوی لپاره یو ډاکټر جوړ کړو، کور تجهیزات هم ورکړو، دوا هم ورکړو او معاش هم ورکړو، چې په دې سره باندې انشاءالله
بلنګلار کې په دې زون کې د ملي کچې ډېر راکړي دی. وايي تر دې وړاندې هم دغه انسټیټیوټ 630 انجونی په بیلابیلو برخو کې روزلی او اوسمهال هم 144 انجونی تر روزلې نارندې دي. د عامې روغتیا رئیس په وینا په ننګرهار ولایت کې 96% روغتیایي مرکزونو کې ښځینه روغتیا پالې شتون لري چې د هیواد په کچه دغه سلنه بې ساري ده. سلاکر وزیر او ننګرهار ولی محمد ګلاب منګل وویل چې د هرې فارغې شوې نرسې او قابلګۍ پر روزنه شاوخوا 40,000 امریکایي ډالر لګښت راغلی او غوښتنه یې وکړه چې دولت دغه مصرف شوې بودیجه د انجونې پر خپل ځای مصرف کړي. نوموړي په کورنۍ او فارغ شوو نجونو غږ وکړ، تاسو باید د دغو زده کړو حق ادا کړئ، هرې ښځې ته د زیږون پر مهال ځان ورسوئ، د هغوی خدمت وکړئ. کورنۍ دې هم باید خپلو لوڼو ته د زده کړو په څیر اوس د وظیفې اجازه هم ورکړي. ښاغلي منګل له فارغ شوو نجونو سره ژمنه وکړه چې په ټولو ولسوالیو کې به ورته د دندې د زمینی برابرولو تر څنګ د امنیتي مشکلاتو په برخه کې هم ټول ادارې همکاري وسي. معلومات راکړل شو چې هر خور باندې د تحصیل په وخت کې $30,000 مصرف راغلی دی. کدا چې څلوېښت کسانو فارغینو دغه مصرف مونږ جمع کړو، له 15,000 امریکایي ډالرو یا له 500,000 امریکایي ډالرو څخه زیات د خاص باندې راغلی دی. دا زمونږ د ولس او زمونږ د بیت المال پیسې دي. ځکه دا خبره کوم چې کله چې تاسې خپلې وظیفې ته ځئ، تاسو باید دا په پام کې ونیسئ چې په تاسو باندې د دې وطن د کونډې او یتیم او د دې وطن د هر اوسیدونکي حق دی، او دا حق به تاسو ادا کړئ. د اوس هم زموږ په کلیوالو سیمو کې په کلیو او بانډو کې او کورسولیو کې سره له دې چې هلته کلینیکونه شته، خو زیات شمېر داسې کورنۍ شته چې هلته ورته د اړتیا په وخت کې، د ضرورت په وخت کې او د مشکل په وخت کې خدمات نشي رسېدی. زه باور لرم چې ستاسو په تګ سره به هم په کلیو کې د خدماتو کچه لوړېږي، او هم به زموږ د میاندو او خویندو او لورګانو د مرګ او میر کچه راټیټېږي. له تاسو مې هیله دا ده چې په مرکز کې د پاتې کېدو په ځای، لکه څنګه چې ستاسو مسلک ایجابوي، سپینه چپنه د سپېڅلتوب، د پاکۍ او د بشریت د خدمت یوه علامه ده، سمبول دی. هیله مې دا ده چې د دغه سپېڅلي مسلک پوره پوره رعایت وکړي په ټولو هغو وجایبو باندې، په هغو مکلفیتونو باندې او په هغو معیارونو باندې چې تاسو ورباندې مکلف یاستئ، په کلیو کې او په بانډو کې اړو هیوادوالو ته، خویندو میندو ته خپل خدمات ورسوئ. د دې تر څنګ چې تاسو د خپل مسلک په برخه کې خپلو هیوادوالو او اړو کورنیو ته خدمت رسوئ، یوه هیله مې دا ده چې تاسو هغه پیامونه دوی ته ورسوئ چې دوی په راتلونکي کې د هغه په واسطه له مشکلاتو څخه خلاص شي. د عامه آګاهۍ په برخه کې هغه خویندې چې هغه په کلیوالو سیمو کې ژوند کوي او دوی له ډېرو مسایلو څخه بې خبره دي، هغوی ته د دې تر څنګ چې کومک رسوئ، تاسو ځینې ضروري پیغامونه ورته ورسوئ تر څو د دوی د پوهې، د آگاهۍ او د خبرتیا سطح لوړه شي او په راتلونکي کې د مشکلاتو مخنیوی وشي. د عامې روغتیا د ریاست دغه فعالیتونه چې په هغه کې زموږ د نرسنګ په برخه کې او د قابلګۍ په برخه کې زموږ خویندې وروزي قدردانۍ کوو، او هیله مې دا ده چې په دې برخه کې زموږ فعالیتونه باید نور هم پراخ شي، نور هم اغیزمن شي، تر څو موږ وکولی شو هغه خویندې او میندې چې په کلیوالو سیمو کې ستاسو خدمت ته اړتیا لري او ستاسو ورتګ ته سترګې په لارې دي، هغوی ته ځانونه ورسوئ او بالاخره په دغو کلیوالو سیمو کې دوی ته خدمات وړاندې کوي.
د ننګرهار د ولایتي شورا غړي همایرا رفی ویل د دغه انجنونو فراغت به په لورو پرتو ولسوالیو کې اړې میرمنې خار ته راتګ وژغوري او همالته به ورته د روغتیا زمینه برابره کړي. د همایرا رفی د معلوماتو له مخې اوس مهال د ننګرهار په لورو پرتو ولسوالیو کې ګڼې میرمنې د زیږون پر مهال ډاکټر او قابلو ته لاسرسی نه لري او خار ته د راتګ پر مهال له ګڼو ستونزو سره مخ کیږي. د ننګرهار د ښځو چارو رئیس انیسی عمرانی بیا په فارغ شوو انجنونو غږ وکړ چې د خپلو زده کړو په کمال په لورو پرتو ولسوالیو کې کورنۍ دې ته وهڅوي چې خپلې لوڼې کړو ته پرېږدي. موږ د صحت په برخه کې تقریبا ډېر ستونزې درلودلې، نه د هغه په کارات کې په لر پرتو سیمه کې چې موږ په کامل اعتبار ډاکټر صاحبان نه درلودل، تعداد کم و، مراکز صحي معیاري نه و، نو ډېرې د ستونزو سره مخامخ و چې په لر پرتو سیمه کې د میندو او خویندو د خدمت لپاره موږ هېڅ امکانات نه درلودل. الحمدلله زموږ د حکومت په هلو ځلو، زمونږ د سیاتامي د وزارت په حالو سره، د سکتوري وزارتونو او بین ملي ټولنې په حالو سره باندې په دې وتوانې دي چې نن په لرو پرتو سیمو کې الحمدلله کلینیکونه لرو، میډوای فی لرو چې د خویندو خدمت کوي، ځکه په لرو پرتو سیمو کې زموږ خویندې د راز راز ستونزو سره مخامخ دي. دا چې په یوه اندازه په هره برخه کې موږ رسیدګي کړو، په دې توانې دي په لرو پرتو سیمو کې په صحیح برخه کې د خویندو د میندو د مړینې کچه د ماشومانو په هر ځلو راټیټه شوې ده. نن د دغه پرتمینه غونډه کې ډېره خوشحاله یم چې اشتراک کوم چې زموږ وخت په وخت د میندو مشکلاتو او رسیدګي ته خویندې رسیدګي کوي او ورته رسیږي په لرو پرتو سیمو کې. خو زما په خویندو یوه سپارښتنه ده او دوی ته پیام لرم، خپلې خبرې لرلو چې دوی به هېڅ وخت تغییر د مسلک نه کوي او په هر ځای کې که دوی چیرې ښه معاش ګوري نو دوی به نه غواړي چې خپلې د ولسوالۍ یو دفاتر کې دوی وظایف واخلي چې هلته دوی تغییر مسلک وکړي. خو محترم خویندو، په لرو پرتو سیمو کې زموږ د میندو او خویندو تاسو پوهیږئ چې د آګاهي کچه ټیټه ده. تاسو به په ډېر حوصله مندۍ سره هغوی ته مزدر د خدمت ګرځئ او بر علاوه د دې نه چې صحي برخه کې د هغوی ته خدمت کوئ، تاسو به لکه څنګه چې د والي صاحب محترم د خبرو په تایید سره تاسو به هغه لوګو اوسئ چې ټولو خویندو ته به په هره برخه کې په حقوقي برخه کې باندې کې مشورې ورکوئ، هغې به تعلیم ته هڅوئ، هغې به دې ته هڅوئ چې تر څو نور پلرونه په دې وتوانېږي چې خپلې خویندې ستاسو په دې ډاکترانې کړي، ستاسو په دې تعلیم ته وهڅوئ. تاسو به هغه پورې اوسئ چې نه تنها د صحي برخه کې، په هره برخه کې به د خویندو او میندو سره همکار اوسئ، د هغوی د آګاهي سطحه لوړوئ، د هغوی د عزت عزت ساتئ، په هره برخه کې به ستاسو نه مشورې اخلي. بیا هم دغه کامیابي تاسو د زړه له تله مبارکي ستاسو او ستاسو کورنۍ ته، ستاسو استادانو ته، هر چا چې د دې زمینه برابره کړې ده، مالي لګښتې ورکړې دي، د دوی نه د زړه له تله مننه کوم، توجه کوم ستاسو. هغه له یادو قابلو او نرسانو وغوښتل چې د لرو پرتو سیمو ښځې بې تعلیمه دي او باید د کار پر مهال ورسره له حوصلې کار واخلي. د فارغو نجونو په استازۍ روبینی وویل ژمنه ده چې په خپلې ولسوالۍ کې د خپلو خویندو خدمت وکړي او د روغتیا په برخه کې د هغوی مشکلاتو ته رسیدګي وکړي. شاګردانو لپاره د خوشحالۍ ځای دی چې د رسمي صنعت په ترلاسه کولو سره موږ کولی شو چې خپل ځورېدلي ملت ته خدمت جوګه وګرځو. او ډېره مننه کوم د افغانستان د حکومت نه چې د میندو او خویندو لپاره یې خاص توجه کړې ده. او همدارنګه د اډا د مؤسسې چې په ننګرهار کې د صحت تدبیر کوونکي مؤسسه ده او د دې په ترڅ کې د سیج دبليو دبليو محترمه اداره زموږ د کورس په دایرهولو کې زموږ سره پوره همکاري کړې ده. د عامې روغتیا ریاست مقام چې موږ سره یې هم په همجانبه همکاري کړې ده، د ټولو څخه ډېره زیاته مننه کوم. او دوی ته د خدای جل جلاله له دربار څخه اجر عظیم غواړم او د خپلو درنو کورنیو څخه هم مننه کوم چې موږ ته یې دا اجازه راکړې ده تر څو د دې رسمي سند په ترلاسه کولو کې موږ د زړه د کومې سره هلې ځلې وکړو. او دا رسمي سند چې موږ ترلاسه کوو زموږ د خپلو کورنیو د مشرانو د حمایت له کبله دي. اوس ستاسو ټولو درنو محترمینو په همکارۍ موږ نن دا معتبر سند ترلاسه کړی دی په پوره ایمانداری او تعهد سره. جوړه کوو چې خپل د ځورېدلي ملت د میندو خدمت په صداقت سره وکړو او خپل وطن نوې پیدا شوي ګلان د ستاندرډونو مطابق بدرګه کړو تر څو آینده نسلونه سالم دنیا ته راشي.
د غراز لیاد انسټیټیوټ څخه د قابلیتګۍ په برخه کې فارغ شوی د پچیراګا ملسوالۍ اوسیدونکو ناهیده وای چې د دوی ولسوالۍ کې خزي روغتیاي سېکټور ته لاسرسي نه لري او په هر راز شرایطو کې به د زیګون پر مهال د هغوی خدمت وکړي. فارغ قابلیتګان او نرسانو ته د عامه روغتیا د مرستیالي ډاکټر مقدسی میراج لخوا د لوړ مراسم ورکړل شول. د دغه مراسمو په پای کې د فارغ جنونو ته د فراغت لیکونو ترڅنګ د سلاکر وزیر او ننګرهار ولی له لوري برابر شوی ډالۍ هم د مسولینو لوري ورکړل شوی. ننګرهار ولی همدارز د تورپیکې پونوم د قابلیتګان او نرسانو هغه روزونکو ته تقدیرنامه ورکړه چې لشاو خوشل کلونو راهیسې د عامه روغتیا په چوکاټ کې د روزنې دنده پر مخ وړي. د عامه روغتیا وزارت د معلوماتو لمخې په 2002 کال کې په هر یو لک مرمنو کې د زیګون پر مهال 1450 مرمنو خپل ژوند له لاسه ورکوه، خو اوس د قابلیت او د روزنې په برکت د غشمیره 320 تنو ته راټیټه شوی او لا یې هم د کموالي هڅې روانې دي.